درکړې دا طرف څومره ښکلا سبحان الله ودان مې په تا د زړه دنیا سبحان الله منمه ګناهګار یم زر اختیار سبحان الله او جنت ته به مې بیایي مور دوا سبحان الله منمه ګناهګار یم زر اختیار سبحان الله او جنت ته به مې بیایي مور دوا سبحان الله هندوان خاورو بوتان ګڼي الله سبحان الله او ډېر خلک کوي مړو ته ګډا سبحان الله هندوان خاورو بوتان ګڼي الله سبحان الله او ډېر خلک کوي مړو ته ګډا سبحان الله او تابوت جوړوم ځان ته نن سبا سبحان الله دې ښار کې هر سړی مري بې ګناه سبحان الله بیګا مې ښکل دي د یو ګل سترګې بیګا مې ښکل دي د یو ګل سترګې اوس رانه غورځي په هر پل سترګې کیف د خپل زړه د خپل وجود اخلمه کیف د خپل زړه کیف د خپل زړه د خپل وجود اخلمه راځه چې کیږدو پر یو بل سترګې دا پریشانی دا تسلی د سترګو دا پریشانی دا تسلی د سترګو لکه مصري لکه غزل سترګې غېږه یې راکړله او ویې ژړل غېږه یې راکړله او ویې ژړل دا دیوالونه لري سل سترګې غېږه یې راکړله او ویې ژړل دا دیوالونه لري سل سترګې وی طالبه نږدې نه درځمه وی طالبه نږدې نه درځمه ما نه دې ولې کړلې ښکل سترګې بیګا مې ښکل دي د یو ګل سترګې اوس رانه غورځي په هر پل سترګې. او شعر د یو څو بیته وایي چې نوی رنځور شوم بیماري زړه ته راولوېدله نوی رنځور شوم بیماري زړه ته راولوېدله په خبر نه وم ناڅاپي زړه ته راولوېدله ستا د بنګړو وعده مې هېره وه بښنه غواړم بښنه غواړم اوس مې په یاد شوه ناڅاپي زړه ته راولوېدله او ستا د بنګړو وعده مې هېره وه بښنه غواړم اوس مې په یاد شوه ناڅاپي زړه ته راولوېدله او نور به په څیرو ګریوانونو پورې نه خاندمه نور به په څیرو ګریوانونو پورې نه خاندمه نوراني کرکه خدایي زړه ته راولوېدله نوراني کرکه خدایي زړه ته راولوېدله ډېره مننه. طالب صاحب دا ستا په زلفو چې نری نری هوا ولګي په هغه دم مې لیوني زړه کې درزا ولګي دا ستا په زلفو چې نری نری هوا ولګي په هغه دم مې لیوني زړه کې درزا ولګي او پتا دې هیڅ نه کېږي زه دې په سرور وسوځم پتا دې هیڅ نه کېږي زه دې په سرور وسوځم لیونی ستا ټول الزامونه دې په ما ولګي او چې راته نه راځې وعدې را سره څه لکوې چې راته نه راځې وعدې را سره څه لکوې وعده خلاف ځه په توپ دې ستا سبا ولګي نوراني صاحب نورزیا یار څه عجیبه ده راته هر وخت وایي نورزیا یار څه عجیبه ده راته هر وخت وایي له خدایه تا غواړم په تندر دې دنیا ولګي ډېره مننه. زه د هجران په لمن پروت وم ما نارې وکړې یو بې وجدانه کس مې غږ پسې پیښې وکړې ما مې منزل ته رسېدو نه مخکې ډېر وژړل ما مې منزل ته رسېدو نه مخکې ډېر وژړل د لارو سپیو ته مې ښې ډېرې خیرې وکړې پته یې نه لګي رښتیا به وي که خوب وینمه له ډېر ځن وروسته مې اشنا سره کیسې وکړې پته یې نه لګي رښتیا به وي که خوب وینمه له ډېر ځن وروسته مې اشنا سره کیسې وکړې منګل صاحب ما خو د خدای داسې موقع غوښته چې ودې ګورم ما خو د خدای داسې موقع غوښته چې ودې ګورم چې خدای نن راوسته موقع تا بهانې وکړې د تا د درد لاسه بیا زه غورځېدم جېګېدم دومره خراب وم ما ساقي سره لنجې وکړې او زما د ژوند د بدبختیو نه څوک څه خبر دی وکیل صاحب
زما د ژوند د بدبختیو نه څوک څه خبر دي خلک دی وایي چې وصال ژوند کې مزې وکړي پچا ژوندون بایلم او چاته زندگی خرڅوم د یو سړي لپاره ټوله خوشحالي خرڅوم او کور کې ډېره غریبي وه خو خور ورور ته ویل نوراني صاحب کور کې ډېره غریبي وه خو خور ورور ته ویل ته خپل درسونه وایه زه د لاس بنګړي خرڅوم په سمه لار ځم میکدې نه کوم په سمه لار ځم میکدې نه کوم زه سړی کېږمه نشې نه کوم او چې زما د حال پوښتنه نه کړې یاره چې زما د حال پوښتنه نه کړې یاره د بې وفاو یارانې نه کوم او جانانه دا کیسه په غور واوره جانانه دا کیسه په غور واوره د ستا په اړه اندېښنې نه کوم او زه تا په خپله سرګردان پرېښوم ما له رقیبانو نه ګیلې نه کوم